دا د الله پاک فیصلې دي. په دې کې د الله پاک خاص حکمتونه وي. یو حکمت خداوي کم سړی کې د مال د ورکولو هغه صلاحیت موجود وي چې کوم د الله پاک منشا ده او مقصد دی، او مسلمان سړی ته الله پاک مال زیات و کم په دې وجه ورکوي چې کله کله داسې وي زیات مال د مسلمان د پاره سبب د ایمان د مضبوطی وي، او کله داسې وي چې زیات مال خطره وي د ده د پاره چې ایمان ته نقصان ورسیږي، نو الله پاک مال کم ورکی. دا د مسلمان سره د الله پاک یو خاص رحم مهربانی ده چې هغه مسلمان کې د مال د برداشت کولو د سامبالولو طاقت نه وي، الله پاک یې کم ورکی. او کافر ته چې ورکی په دې کې مقصد دا وي چې هغه د خپلې نافرمانۍ د وجې څخه الله پاک یې ورزیات کی، مهلت کې ورکی په دنیا کې و کافر ته نافرمان ته په ډیرو مالونو باندې، اولادونو باندې، پیسو باندې، عزت باندې الله پاک داسې بار کی چې دی دا خپلې نافرمانۍ و انتها ته ورسیږي. فی طغیانهم یعمهون، په خپله سرکشي کې سرګردانه سي، نافرمانۍ آخري درجه ته ورسیږي. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي مال زیات ورکول کم ورکول دا د الله پاک د طرف څخه د انسان د پاره که مسلمان وي او که کافر وي، دا امتحان دی، ابتلا ده. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي